منظره مور نه به سیوا دارو ته چغې وهم. ډېره مننه. ولی خان ورته په ډالۍ کوي زمونږ په سر چې وخت د زورور پیدا کولو، زمونږ په سر چې وخت دی زورور پیدا کولو، نو بیا خو به د یو په مونږ کې نر پیدا زمونږ په سر چې وخت د زورور پیدا کولو، بیا خو به د یو په مونږ کې نر پیدا کولو. کوم ښار کې چې د مخې تندي تور لاسونه تش دي، کوم ښار کې چې د مخې تندي تور لاسونه تش دي، ما داسې سپېره ښار کې بختور پیدا دا اوس څه بلا شوې ده په مونږ ګنې جانانه، دا اوس څه بلا شوې ده په مونږ ګنې جانانه. ګلاب به بې موسمه ما اکثر پیدا کوم او حیران یم چې وکیل به زما کوم یو جرم حیران یم چې وکیل به زما کوم یو جرم ښایي. بس دا چې ما سرتورې د صدر پیدا کړي او منکر زما ولس دی باچا خان ورته پیدا کړه، منکر زما ولس دی باچا خان ورته پیدا کړه. کافر ته به د څنګه پیغمبر پیدا کړه؟ بیا منظر سیم منکر زما ولس دی باچا خان ورته پیدا کړه. کافر ته به د څنګه پیغمبر پیدا کولو. دا اوس څه موده کېږي چې یزید پکې پیدا شي، یو وخت چې دې خاورې به عمر پیدا دا اوس څه موده کېږي چې یزید پکې پیدا شي، یو وخت چې دې خاورې به عمر پیدا کولو. د کلي فرهاد غر پسې د ښار کوڅو کې ګرځي، د کلي فرهاد غر پسې د ښار کوڅو کې ګرځي، په ښار کې به مې کوم اړخ ته غر پیدا او راځه دا به ایاز جان ډالۍ کړو. وایي راځه خبره خلاصه شوه د دواړو کار کېږي، راځه خبره خلاصه شوه د دواړو کار کېږي. ما دار پیدا کولو تا سر پیدا کولو، مالک تا نظر خو نور څوک نو په دنیا کې، مالک تا نظر خو نور څوک نو په دنیا کې. دا تور بچی د ما کره نهر پیدا او اسمان چغې وهلې سپوږمۍ سره وه ستوري تورو. سلیمان صاحب اسمان چغې وهلې سپوږمۍ سره وه ستوري تورو، بېګا جوړ چې خدای یو بل منظر پیدا اسمان. راځه خبره خلاصه شوه د دواړو کار پې کېږي. ما دار پیدا کولو تا سر پیدا کولو، اسمان چغې وهلې سپوږمۍ سره وه ستوري تورو، بېګا جوړې چې خدای یو بل منظر پیدا کولو. ډېره مننه دا به ډالۍ کومه بیا کلین صاحب صاحب ته در سره ډالۍ عبدالقادر صاحب تاسو ته به ډالۍ کومه. وایي د زړه تاوان دې راکړي د ځیګر تاوان دې راکړي، د زړه تاوان دې راکړي د ځیګر تاوان دې راکړي، نصیب دې د ټول کلي شي دلبر تاوان دې راکړي. زماش لیدلې خېټه ورته نه ښکاري انصاف دی، قاتل مې چاته وایي د خنجر تاوان. زماش لیدلې خېټه ورته نه ښکاري انصاف دی، قاتل مې چاته وایي د خنجر تاوان دې راکړي. اثر صاحب کعبې په رنګ یې هسې ښکارېده زه پې غلط شوم، کعبې په رنګ یې هسې ښکارېده زه پې غلط شوم. یو سل ځله دې نه وي په سر تاوان او یو ستا را پورې نشته زما هم در پورې ډېر، یو ستا را پورې نشته زما هم در پورې ډېر دي. بس هر تاوان به ورکړم په هر تاوان دې راکړي. یو ستا را پورې نشته زما هم در پورې ډېر دي، بس هر تاوان به ورکړم په هر تاوان دې راکړي. او په مخې څه پروا نه لرم ټول عمر دې عجم صاحب په مخې څه پروا نه لرم ټول عمر دې پټ وي، خو بس که پښتنه وي د نظر په مخې څه پروا نه لرم ټول عمر دې پټ وي، خو بس که پښتنه وي د نظر تاوان دې راکړي. پتنګ یې رانه جوړ کړو بیا ډیوه نه شوه په تاخ، پتنګ یې رانه جوړ کړو بیا ډیوه نه شوه په تاخ کې. خپل مرګ ورته بخم خو د وزر تاوان او د کور خلاف یې نه یم خدای دې 12 کور ولی خان د کور خلاف یې نه یم خدای دې 12 بنګلي ورکړي. دلته به نختر او د نختر تاوان کور خلاف یې نه یم
خدای دې 12 بنګړي ورکړي دلته به نختر تاوان دې راکړي وطن کې د بربنډي ازادۍ سرخیل ته وایه وطن کې وطن کې د بربنډي ازادۍ سرخیل ته وایه په زړه مې څه کار نشته رسادر ته وطن کې د بربنډي ازادۍ سرخیل ته وایه په زړه مې څه کار نشته صدر تاوان دې راکړي او د خال تاوان دې نه غواړي که داسې وي نو ټیک ده د خال تاوان دې نه غواړي داسې وي نو ټیک ده د خال تاوان به ورکړم هر تاوان د خال تاوان دې نه غواړي داسې وي نو ټیک ده د خال تاوان به ورکړم د هر تاوان رقیب د جانان نه ګټي که ځان ته پښتون وایي رقیب د جانان نه ګټي که ځان ته پښتون وایي نو را دې شي کوڅې ته زر تاوان رقیب د جانان نه ګټي که ځان ته پښتون وایي را دې شي کوڅې ته د منظر تاوان ډېره مننه جي ایاز تاویزګره یو ما زړه خفه شو دا شعرونه تاسو ته ډالۍ وي ډېره مننه جي مهرباني چې یاره خوشحالي که په ما غم نه شو نو مړ مې که ډېر ولیکم یاره خوشحالي که په ما غم نه شو نو مړ مې که او مونږ ته که اختر هم محرم نه شو نو مړ مې او دوی ته خو د مار نه هم د غره بلبله جوړه شي دوی ته خو د مار نه هم د غره بلبله جوړه شي مونږ ته که کمتره هم لړم نه شو نو مړ مې که او ته ورته ناڅاپه مخ څرګند که د پړونې ته ورته ناڅاپه مخ څرګند که د پړونې نه او سور ګلاب که زیړ لکه شړشم نه شو نو مړ مې ډېر زبردست او بم پنجاب کې کېږده که ګلاب نه شو نو مړ مې که بم پنجاب کې کېږده که ګلاب نه شو نو مړ مې که او دلته ګلاب وکړه که بم نه شو نو مړ مې او ته ترېنه یو څو لپې اوبه په مخ راواړوه ته ترېنه یو څو لپې اوبه په مخ راواړوه دا ګلکه ټول زمزم نو مړ مې که ډېره زیاته ډېره